مونږ ته چې د حق خبره کوو راته وایي دا ملک پرېږده، افغانستان ته لاړ شه، دلته لاړ شه، هلته لاړ شه. زما خاوره، زه چې په کوم خاوره ژوند کوم دا زما تاریخي خاوره ده. زه د چرته نه راغلی نه یم. کله چې دا هندوستان تقسیم کېده نو پنجاب تقسیم شوی دی، زه په خپله خاوره پرته وم. ما د دې د برصغیر تقسیم کې خپله خاوره د چا نه نه بیاله کړې، نه مې د چا خاوره راغستې ده او په هغې قابضه شوی یم. الټا دا ریاست او د دې ریاست ادارې قابض شوي دي زمونږ په خاوره باندې. او اوس هم د سوات چوړې چې دا هغې د دکه قبضه و تسلسل دی، د ډی ایچ ای په نوم باندې د پښتنو د زرخیزو ځمکو باندې دکه قبضه تسلسل دی، د سوات د خوازخیلو د خوازخیلې د جنکو کالج باندې قبضه دکه تسلسل دی. او نور چې پټان کې کالجونه، سکولونه، بلف د منځنۍ پښتونخوا که جنوبي پښتونخوا که خیبر پښتونخوا، هر ځای کې دې ریاستي ادارو دې فوج دې چې چرته چرته قبضه کړې ده، په تعلیمي ادارو، د صحت په ادارو، هغه په ځمکو باندې دا ټولې قبضې به ترې اخلو او د دې ټولو قبضو مونږ خلاف یو.